قدر منو د موسیقي د هنر په ډګر کې بل د پام ورنوم حفیظ کروندګر دی چې په پښتو ژبه خپلې سندرې وایي. نن دا تکړه سندرغاړی چې د اتریش له مرکز ویانا څخه موږ سره د سکایپ له لارې میلمه شوی دی، تاسو سره د زړه خواله کوي. راځئ دوی ته په ګډه همدغه اوس ښه راغلاست وایو. کروندګر صاحب، ښې چارې، په خیر راغلی او مننه چې موږ سره مل یاست. تاسو د لسو کلونو راهیسې د موسیقۍ هنر ته مخه کړې ده، کله چې موږ ته د خپل هنري سفر په اړه معلومات راکوئ، مهرباني. شایسته جان، تاسو ته او تاسو درنو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خوشحاله اوسئ، مننه. څوارلس کاله کېږي چې د موسیقي سره سرکار لرم. زما رسمي دنده بیخي بل شی ده، په بله برخه کې کار کوم، اما موسیقي تقریبا څوارلس کاله هم د مسلکي ډول باندې مخکې وړم. مختلفو هېوادو کې مې کنسرتونه درلودل، پروګرامونه مې درلودل، هیله مندیم چې د دوستانو خوښ شوی. بله، په افغاني ټولنه کې مو څه ستونزې وګاللې؟ دا خو ټولو ته معلومه ده چې مثلا په خپله پښتانه تر یوه حده پورې په دې برخه کې هنر ته په بله سترګه ګوري. په بهر کې اوس د دې په پرتلې ستاسو ژوند څنګه ښکاري؟ نو دا خو ټولو ته څرګنده خبره ده، اما چې لږ څه مشکلات په دې برخه کې شته پخوا هم وه، اما زه فکر کوم چې اوس دومره ډېر نه دي لکه پخوا غوندې. خلک هنرمندانو ته پوس په ډېره درنه سترګه پورې ګوري او د دغه قدر عزت د خلکو په منځ کې زه خپله شاهد یم. مګر بیا هم د هر مور او پلار هیله مندي دغه ده چې زما ماشوم باید په اول قدم کې ډاکټر، انجینر، پروفیسر شي، چې دغه مشکل زما هم وینه. زه مجبور یم چې اول خپل تحصیلات ختم کړم، یو ځای ته ځان ورسوم او که بیا موسیقي هم کوم، یعنی پروا نه لري، مخالفت ورسره نه لري. بله، مونږ ستاسو د پاڼې نه مې ولوستل، هلته مې ولوستل چې تاسو درې البومه لرئ تر اوسه پورې، چې زیاتره د مهاجرت د ژوند انځور پکې وړاندې شوی ده، د هجرت زمزمې، وطن ارمان ارمان او افغان. که په دې اړه یو څه ووایاست قدرمنو لیدونکو ته، او دا چې اوس تر لاس لاندې پر څه شي کار کوئ؟ زما البومونه اوس شکر د خدای د دوستانو په مرسته 15 البومو ته رسېدلي، چې په هر البوم کې څه ناڅه اته نه سندرې شته دي، او هم په همدارنګه ویډیو کلیپونه هم ډېر جوړ شوي چې دوستان کولی شي چې د یوټیوب او فیسبوک له لارې نه وګوري، او په بعض تلویزیونو کې هم اکثرا نشر ته رسېږي. په دغه 15 البومونو کې ستاسو خبره بیخي واقعیت ده، د زړه دردونه دي اکثرا دغه د مهاجرت د دورې، د افغانستان د حالاتو. او واضح خبره ده چې مینه، محبت همیشه په افغاني موسیقي کې ډېر لوی ځای لري، یعنی د عشقې سندرې دي، د مینې سندرې دي، د وطن سندرې دي، د مهاجرت او د کډوالۍ، د افغانانو د بدې ورځې سندرې دي. نو لنډه خبره دا چې ما غوښتل د زړه دردونه هر شکل چې دي د موسیقي په ژبه بیان کړم. ډېر ښه، د زړه نږدېوالی مهم ده چې هغه تاسو ساتلی دی، او هغه هم د هنر له لارې. هنر زړه ته تسکین هم بخښي، کروندګر صاحب، او آرامي وربخښي. ځینې نور وایي چې نورو سره مرسته هم زړه ته خوشحالي بخښي. تاسو په ویانا کې د افغان مهاجرو سره په خیریه ادارو کې هم کار کوئ، خدمت کوئ، دا کار د هنر سره چې دوه خواوې او دوه جلا بیل ډګرونه واړخونه دي، څه ډول تاسو یې پرتله کوئ او یو په بل باندې څه ډول اغیزه شیندي؟ تاسو خو د خبره ډیره خوندوره او ډیر په لویه معنا هم د خبره سره تشریح کړئ. یعنې که څوک چا سره مرسته کوي، یا موسیقي یا هنر وړاندې کوي، په دواړو برخه کې د زړه ته محبت او زړه ته تسله راوړي، او د زړه دغه محبت نور هم لا پسې لوی کوي. اما دا دوې برخې سره جلا نه دي، برعکس سړی کولی شي چې د موسیقي له لارې نه هغه څه چې لازمه ګڼي، یعنی هغه څه چې جامعې ته ضرورت ده، د موسیقي له لارې ډېر مؤثر وړاندې کړي، یعنی د خپل دردونه. بله، یوه بله مسله هم چې زما دپاره ډېره په زړه پورې وه، هغه دا چې ځینې خلک وایي چې هم په دري برخه کې هم په پښتو برخه کې سندرغاړي د نورو هېوادونو، مثلا په دري ژبه کې د ایران، او په پښتو برخه کې د پاکستان د موسیقۍ نه تر یوه حده پورې تقلید کوي د موسیقۍ انداز. البته تاسو په دې اړه څه وایاست؟ د افغاني موسیقۍ سوچه پاتې کېدو دپاره باید څه وشي؟ زه په دې مطمئن یم چې د افغاني هغه اساس، هغه زنه د موسیقي باید حفظ شي. من خپل
ډیر ډیر زمنګ موسیقي ډیر لوی لوی تاریخ لري زمنګ هنر کلچر ډیر لوی تاریخ لري مګر دا نو شو ویلای چې زمنګ موسیقي د نورو همسایه غونډي هوادو د موسیقي نه ډیر توپیر لري یا پر مثال دغه سره ایس اړه نه لري خصوصا زمنګ موسیقي خود هند موسیقي نه سرچینه اخلي مګر زما شخصي نظر دا ده چې اگر اصليت خاص خپل چې پاپانی موسیقي کده هغه باید هیڅ شي او تر څنګه هغه چې زمنګ موسیقي ته نور خپل راولي نور هوادو د هند د نور او د ایران یا د هر بل هوا چی زبیا د تکامل او د پیشرفت مخالف نه يم. بله حفیظ کروندګر صاحب مونږ تل ستاسو د لا بریا او هیله لرو خدای مو همدا سي ځلاند لره ډیره زیاته مننه کوو کور مو ودان صاحب تاسو نم ډیره مننه او تاسو د طریقې زما د مين ډک سلامونه ټول هوادوالو ته مننه صاحب خوشاله اوسئ. سلام را لے گل کا بولا یادِ گزمان